د سلام پوره اند کول سره پام وکړی له خورشید څخه د سهار د 9 بجو خبرونه ته د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې په خپل لومړی نړیوال شلوریز لوبه کې تیر شپه په وی پزړه پوری لوبه کې بیا هم د زیمبابوی ملي لوبډلې ته ماته ورکړه لوبه لومړی افغانستان پیل کړ او په پوره شلورونو کې د وولو غړ پس پسې دوسرې وسلاتات یا منډې جوړې او زیمبابوی ته د 107 یا منډو هدف ورک چې په جواب کې زیمبابوی هم د وولو غړ پس پسې دوسرې 102 یا منډې جوړې او افغانستان څخه د شپږو منډو په توپیر سره ستره ماته وکړه دا په داسې حال کې چې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې له زیمبابوی څخه د 500 نړیوالو 500 لوبو د جام په ګټلو سره د کرکټ د نړیوال شورا په درجه بندۍ کې د نړۍ د لس غورو لوبډلو لسم ځای خپل کړ دې د ونیول چې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې دوه میاشتې وړاندې هم له زیمبابوی څخه په خپل کور کې د لومړي ځل لپاره د نړیوالو 500 او د دوو نړیوالو 20 لوبه تلولي ګټلې وه په ننګرهار کې د یو لړ هوایي عملیات په پایله کې د داعش 15 غړي او 4 طالبان وژل شوي دي د ننګرهار د والي ویندوی دغه پیښه تېره ورځ د چین ولسوالۍ په پیښه کې سیمه کې هغه مهال رامنځته شوې چې یو بي پیلوټ الوتکې د داعش او طالبانو په ټنځای نه په نښه کړل د نوموړي په وینا په دې لړ کې د سیمو اوسېدونکو ته زیان نه دی وښتی هر ډله چې په بغلان ولایت کې د امن نظم د خرابولو په هڅه کې وي د دې ولایت د اوسېدونکو دښمن دی د بغلان والی خبرداری ورکوي هغه ډلې چې هڅه کوي د دې ولایت نسبي ټیکاو د خرابولو هوډ لري له منځه به یې وړل سي او ټینګار کوي چې په بغلان کې طالبان او نورې ترهګرې ډلې ټاکلی ځای نه لري د ملي دفاع وزارت د طالبانو د لمنځوړو په موخه له هر ډول زغروالو تجهیزات او وسلو او د اړتیا په وخت کې حتی له T-12 ټانګونو څخه هم ګټه اخلي په دې راپور کې زموږ همکار شیرشاه نوابي د کابل په 111 فرقه کې د پوځ د درنو وسلو او تجهیزات څخه د ګټې اخیستنې څرنګوالی انځور کړی دی چې اوسمهال د دې قطعې یو شمېر ټانګونه په هلمند کاپیسا کندوز او د کونړ او نورستان په یو شمېر سیمو کې د طالبانو سره په جګړه کې کارول کېږي چې دوش پیته روسی ټانګونه ډیر پیاوړي دي او په 1450 کال کې روسی جوړ کړي دا ټانګ 340 ټنه وزن لري 340 مرمۍ وړي شي شپږ 340 زره متره واټن وشتي شي او تیزوالی په یو ساعت کې 50 کیلومتره دی نور اضافي وسایل دا شکا 115 ملي متر توپ او دفاع هوا ده دا ټانګ له هوایي او ځمکني ځواک سره د مخابره وړتیا لري څلور تنه سرتیری وړي او پیاوړي ذریعه دی افغانستان په 1450 او 1455 کال کې سل داسې ټانګونه لرل او په 1455 کال کې 150 نور هم له روسیې واخیستل د طالبانو تر نسکورېدو وروسته پخوانیو قمندانانو سل دانې ټانګونه بیا راټول کړل او اوس اوسې 50 دانې پاتې دي چې د کابل په 111 فرقه کې دي کاپیسا هم کې مشکلات پیش آمد و باز هم نیازهایی که بود بنا به دستوری که صورت گرفت زیر امر قلیور سیلاب یک توله تانک ما در فعالیت است و فعلا مصروف خدمت می باشه همچنان کندک میکانیزه ما که در قندوز مستقر است و باز هم کندک سه تانک ما که تانک های ما در یک بلوکشان خدمت میکنه و همچنان در هلمند هلمند که در سنگین عملا جنگ جریان دارد هم قطعات پیاده ما که دو کندک پیاده ما مستقر در موسا قلعه و در سنگین هستند یک توله تانک ما هم به حمایت از اونا در قرار دارد د پوځ قمندانان وای په افغانستان کې چرکین خطې ډیر دي او دوی اړتیا لري چې ورته زرهي وسایلو کار واخلي فعلا ما حتی د بساجای نیاز هم نداشتیم که از تانک استفاده بکنیم چرا سلاح ما قابلیت های تسلیحاتی ما در حد لازم در پاسخدهی هجوم دشمن هست در پیاده نظام گاه گاهی که اگر ضرورت پیدا می شد که از سلاح سنگین استفاده بکنیم سلاح های مختلفی رو ما داریم که الحمدلله که از او میتونیم استفاده بکنیم که تانگ یکی از سنفش است دیره دا وسایل دا هیواد پا 15 سیمو که راتول شید یا ویلکی گی که پاوز تا امکانات ورکول شی دا وسایل با بیر تا جور شی او پاوز با یو تاروی بلخوا دا دفاع وزارت وای دوی تروسا دا تانگ یو کندک بیر تا فعال کرده دی کندکی تانگ است و نمیدانم که چند چاین است دا پرقی سوی از دای کابل است اینه فیلان فعالیت میکنه اونا فعال استن فعلان فعالیت میکنه د راپورونو له مخې دا پوځ د بیرته جوړېدو سره سم المان پریکړه کړې وه چې دا پوځ د ټانګ یوه فرقه به بیرته جوړوي خو دا چې موقعه نه وه د المان دا پریکړه همداسې پاتې شوه د کابل هغه اوسېدونکي چې د ترهګریزو بریدونو له امله زیانمن شوي دي له افغان حکومت څخه غواړي څو دوی ته تاوان ورکړي یو شمېر دغه کسان چې د کابل ښار په وروستۍ بریدونو کې ډېر مالي زیان لیدلی وایي حکومت باید د افغان وګړو په وړاندې د مسؤلیت احساس ولري
عدلی او قضایی ادارو ته د اداري فساد په اړه یو شمیر محدودې استول سوي دوسیې څېړل سوي دي. له اداري فساد سره د مبارزې د څار ارزونې خپلواکه کمیټه وایي اوسنی نظام د اداري فساد د دوسیو په څېړلو کې سست دی او حکومت په یوه وروستي کال کې د فساد یو شمیر محدودې دوسیې څېړلې دي چې د عامه افکارو تر ډېر فشار لاندې وه. د اوتر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا د الله پامان.